د لوی الله په نامه د افغان ادبي بهیر یوې بلې اونیزې غونډې ته ټول ستړي مشئ. په دې غونډه کې کره کتنه او مشاعره لرو، خو له دې ټولو مخکې ښاغلي عبدالرحیم صالح ته بلنه ورکوو چې غونډه د سپېڅلي کلام په تلاوت سره پیل کړي. عبدالرحیم صالح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. پوهېږم نه چې ویښ یم که ویده درپسې راغلم، پوهېږم نه چې ویښ یم که ویده درپسې راغلم، جانانه ستا اواز مې اورېده درپسې راغلم. او اخر شاعر سړی یم ټپې ته مې زړه وشو، اخر شاعر سړی یم ټپې ته مې زړه وشو، رباب دې په حجره کې شرنګېده درپسې راغلم. د مشاعرې لومړنی شاعر مو وارث بریمن دی، بلنه ورکوم چې راسې او خپل شعر راوړئ. یو بیت زمان هغه بغیر له ضرورته کار ته مه راپرېږدئ، هغه بغیر له ضرورته کار ته مه راپرېږدئ چې رڼاګانې د دې ښار ورپسې لاړې نه شي. مور چې رایاده کړي زما د نامزادۍ خبره، زه مې د سترګو د ګونجو نه پلار ته کور چې رایاده کړي زما د نامزادۍ خبره، زه مې د سترګو له پنجو نه پلار ته وګورم او هغه شکمن شي او په زړه کې څه شک پیدا شي، زه چې له ډېرې مجبورۍ نه یار ته وګورم. او یو غزل ده: د خپلو اوښکو او اوبو ترمنځ توپیر نه کوم، د خپلو اوښکو او اوبو ترمنځ توپیر نه کوم، د دغو غرو د هغو غرو ترمنځ توپیر نه کوم. اوس دې له مینې سره یاره عادي شوی یمه، اوس دې له مینې سره یاره عادي شوی یمه، اوس دې د تلو او د راتلو ترمنځ توپیر نه کوم. د دې وطن هر یو بچي ته مې دعا یوه ده، زه هغه مور چې د بچو ترمنځ توپیر نه کوم. او دا بیت د خپل کاله هر یو دیوال مې لکه ورور داسې ده، د خپل کاله هر یو دیوال مې لکه ورور داسې ده، د خپل کاله د دیوالو ترمنځ توپیر نه کوم. د خپل کاله هر یو دیوال مې لکه ورور داسې ده، د خپل کاله د دیوالو ترمنځ توپیر نه مننه کوم. شوق بیتونه یې درته وویل که یو څو بیتونه دي وایي همداسې د ده د بیتونو په دوام وایي ما ما چې ښځه کړله هغه وخت یې راته ونه کړه، ما چې ښځه کړله هغه وخت یې راته ونه کړه، اوس خو مې زړه نه شي کاپیری غوندې حسینې ته. او د دې بل بیت وایي لږ سخت دي، وایي مور مې کاشکې مخکې مړه وای اوس دې خدای ژوندی لري، مور مې کاشکې مخکې مړه وای اوس دې خدای ژوندی لري، نه مې ملنګۍ ته پرېږدي نه د جانان مینې ته. مصطفی باور راغواړم چې راسې او خپل شعر راوړم. باور سره
ټولو ته سلامونه. لږ په لوړ اواز. استاده لږ نږدې درد که یو انسان وی ډېرو خلکو به وژلی درد که یو انسان وی ډېرو خلکو به وژلی ما به د ماشوم غوندې له ګوتو نه نیولی وم او تا ته چې درتلمه سلامت وجود به درغلم تا ته چې درتلمه سلامت وجود به درغلم تا نه چې راتلمه زړه مې ټول په لار شیندلی و تېره شپه مې لټ په لټ تېر شوی ژوند راواړوه تېره شپه مې لټ په لټ تېر شوی ژوند راواړوه بس په یو دسمال کې مې یو زوړ ارمان تړلی تېره شپه مې لټ په لټ تېر شوی ژوند راواړوه بس په یو دسمال کې مې یو زوړ ارمان تړلی و او ها سړی د ستورو قافله کې رانه ورک شولو ها سړی د ستورو قافله کې رانه ورک شولو وخت مې چې له چا سره په موټي کې ګنډلی و او ما چې انځورګر د انسانیت د فلسفې ګاڼه ما چې انځورګر د انسانیت د فلسفې ګاڼه هغه سړی منځ کې د دوړه نورې ګوڅلی و دغه بیت شوخ دی نو بخښنه ځکه سپینه خوله به رانه خلکو منځ کې نه غواړي دا شرط مې باور باندې باور وکړه منلی څپه صاحب ته خو ماشوم یم په هغه مخکې شعر مې چې ویلي وای ماشومان یو او یو سوال لرو ځوانانو موږ مه وژنئ اوبال لرو ځوانانو ماشومان یو او یو سوال لرو ځوانانو موږ مه وژنئ اوبال لرو ځوانانو موږ که مړه شو بیا په قبر کې ډارېږو موږ که مړه شو بیا په قبر کې ډارېږو نه ډیوه شته نه مشال لرو ځوانانو د بسمیل صاحب شعر اوس ایمل راغواړو چې راسي او خپل شعر راوبروي ایمل جان بسم الله الرحمن الرحیم ټول مشرانو حاضرو او کسانو پیدادانو اوس درته خپل شعر وړاندې کوم د شعر نام دی نورې زما د خوا قلم کې نشته مورې دومره طاقت چې ستا ښکلا ولیکم چا چې ګلان یې جنت یادېږي هغه نعمت دې خدای تعالی ولیکم زما خلاص پر پیدو شي مورې دومره طاقت چې ستا د نوم معنا ولیکم چې څنګه ستا د نوم معنا ولیکم اوس مسافر یم درنه لرې تللی بې له تا ژوند څنګه هوسا ولیکم چاته جنت چاته دوزخ دی پردیس مور او جنت څنګه جلا ولیکم لټو اعتبار چې وشي عقیده نو عقیده پاتې شي اعتبار چې وشي عقیده نو عقیده پاتې شي د ګمانونو نه سپېڅلې زمانه پاتې شي او یتیم بچی ځي د وطن د ازادۍ دپاره یتیم بچی ځي د وطن د ازادۍ دپاره اوښکه به وچه نه شي سترګه به لمده پاتې شي او آینې ته ودرېږي د سترګو تورول واوه کاش یو تصویر په دې بدرنګه آینه پاتې شي په دې خوښ یم په ګلونو چې پاچا شوې په دې خوښ یم په ګلونو چې پاچا شوې ګلاب دا مهمه نه ده چې د چا شوې او ما ته مې د ګلابونو شوې حرامې ما ته مې د ګلابونو شوې حرامې تا ته ویني د انسان څنګه روا شوې اوس هم بلنه ورکوو نورګل شفاف ته چې راسي خپل شعر په ترنم کې راوړي ته به یې راپسې خبر کړي وایي پښو ته راته ټیټه زندګي وه زندګي وه ما سره په لاره نن روانه موسیقي وه څوک د خپل زړګي رڼا ته هسکه غړی ناست وو چا سره ولاړه په جنت کې تاریکي وه ووتم د کاڼو د لرګیو له هدو نه ما د چا د ګوتو په بندونو ذکر وکړ زار او صدقه له کاغذینو کتابونو
خدای ته مې د چا په دوو لیمو کې فکر وکړ بوی د تا د عطرو دلته راغی دلته راغی ته مې تنفس کړې مخ دې د باران څاڅکي له ځانه سره راوړل مست شومه اوبه مې تنفس کړې تا یوه سندره پخوانۍ شیبې رایاد کړي سترګې درنه راوړي زما مخې ته یې کیږدي شونډې او لاسونه دې رایاد شي چې شمال وي او چېرته د ونو څانګې ریږدي پاڼې ریږدي عمره ورکولې مې ای کاش چې ورکېدلی شوی وخت به مې راتم و که شیبې یې سارېدلی شوی درد مې درنه اخیسته هر غم مې درنه اخیسته رنځ مې درنه اخیسته ای کاش چې اخیستلی شوی لاس چې ما ته راکړې راڼه ستوري په لاس راشي سترګې چې راواړوي دا توري په لاس راشي نور دې تا په لاس کې دی او ګل دې تا په لاس کې دی وخانده چې ټول ورک شوي لوري په لاس راشي خیر دی که اوس ړنګ یمه زرې یم څوک لکه اوبه به زما په خټې پسې راشي زړه دوه ګونې سترګې پښې او لاس به مې راشنه شي څوک به مې بې خولې بې ژبې سټې پسې راشي سخته شیبه ده د تقدیر دا فیصله ده د ژوندون په څلور لارې په هر تېره خوره ده مخامخ سره ولاړ یو څومره لویه فاصله ده څه عجبه خاموشي ده دا چوپتیا څومره خوږه ده غږ د زړه د ماتېدو دی ورته غوږ یمه په چوپه اخ دا اواز زما د زړه دی درنه لاړم زړه مې مات شو دا خبره مې ترخه ده سترګې پټې کړه بیا خلاصې د وصال وړه شیبه ده خدای په امان زه درنه لاړم نور د ژوند کرښه نسته ده وایي چې داسې مې ذهن کې د ښکلي جانان یاد چلیږي داسې مې ذهن کې د ښکلي جانان یاد چلیږي لکه د ژبې چې په شنه اسمان کې باد چلیږي داسې مې ذهن کې د ښکلي جانان یاد چلیږي لکه د ژمي چې په شنه اسمان کې باد چلیږي هغه د کاڼي زړه څښتن دی پسې مه ګرځېږه هغه د کاڼي زړه څښتن دی پسې مه ګرځېږه نه پرې ژړا اثر کوي نه پرې فریاد چلیږي او یوه څلوریزه ده وایي چې د خدای خدایي وینم په سترګو کې ستا د خدای خدایي وینم په سترګو کې ستا څومره لویي وینم په سترګو کې ستا د خدای خدایي وینم په سترګو کې ستا څومره لویي وینم په سترګو کې ستا زه په جومات او په کعبه څه کوم تحریک زه په جومات او په کعبه څه کوم مسلماني وینم په سترګو کې ستا توجه مو ایمان علیه وی نن وي د یو سبا د بل چا سره څنګ واخلي نن وي د یو سبا د بل چا سره څنګ واخلي خلک هوښیار دي زوړ بدل کړي نوی رنګ واخلي وی ما ته پرې هېڅ حیراني نشته چې دا سپین دی که تور ما ته پرې هېڅ حیراني نشته چې دا سپین دی که تور چا چې جوړ کړی دی هغوی دې دا خپل جنګ واخلي مننه وایي ما ته پرې هېڅ حیراني نشته چې دا سپین دی که تور چا چې جوړ کړی دی هغوی دې دا خپل جنګ واخلي له دې نوښته سړی وایي په غار ننوتې له دې نوښته سړی وایي په غار ننوتې چې ژوند لوګی لوګی شي ټوله فضا زنګ واخلي وی څوک چې بارود شیندي هغوی به امن څه راولي تحریک صاحب څوک چې بارود شیندي هغوی به امن څه راولي لونګ دې وشیندي ټول خلک به لونګ واخلي وی څوک چې بارود شیندي هغوی به امن څه راولي لونګ دې وشیندي ټول خلک به لونګ واخلي وی خلک د بنګو په روپو باندې ماڼۍ جوړوي خلک د بنګو په روپو باندې ماڼۍ جوړوي زمونږ خلک چې نښتر خرڅ کړي نو بنګ واخلي بس عبدالله هله به زما او د یار شر غوڅېږي عبدالله هله به زما او د یار شر غوڅېږي چې ما له خپل څادر را پرېږدي او خپل لنګ واخلي وایه زمونږ د ښاره لرې ولاړ شه
دا راته مه وایه زمونږ د ښاره لرې ولاړ شه دا پیغورونه خوب زړګي ته بد انجام ورکوي زړه خو هغه دی بس زړګیه چې د مینې ډک وي همدغه مینه ده مین زړه له الهام ورکوي او ظاهره غواړم د زړه لایق مې نه ګورم ظاهره غواړم د زړه لایق مې نه ګورم د یار دیدن خو د سړي زړه ته ارام ورکوي او له مرګه چنګیز په شان پې ظلم کوي رانه ګلونه ماشومان اخلي لا اسرائیله ستړی شوی نه یې له ما نه روح له ما نه ځان اخلي او زمونږ هیلې لا نیمګړې پاتې ته په خیال وژنې جانان اخلي ما پرېږده غواړم نړیوال وګرځم ولې له ما د زړه ارمان اخلي او زمونږ پیغلوټو ته د وینو خالق دي زمونږ پیغلوټو ته د وینو خالق دي خپلو ته لال د بدخشان اخلي خپله څلور فصله په ما بادي زما د لل مې نه باران اخلي ظاهره یاد د په غزل کې نه کړم زما د صبر امتحان اخلي وای زړه غواړم که زړه راکړې سړی بسم زړه غواړم که زړه راکړې سړی بسم ستا د مینې ښکلی پسرلی بسم او یو ځل که مې ستا سترګې صحیح کړلې یاره سم صحیح دې راوتی بسم او ستا د سترګو سمه وظیفه معتصم غواړي نن تا که وظیفه راکړه د پیر بابا لمسی بسم نو راځم یو غزل ته چې یو ملګري خواهش کړی و چې تکرارا یې ووایه چې زه لومړی بهیر ته راغلی وم هغه غزل ویلی ده نو اوس بیا وایم وایي راځئ چې سره وکرو لونګ دانه دانه راځئ چې سره وکرو لونګ دانه دانه او دښمن به زې له کلي سه په جنګ دانه دانه او د ښکلو پته نه لګېږي یو یو سره ښکارې د ښکلو پته نه لګېږي یو یو سره ښکارې په زړه کې به نور ځای کو غنم رنګ دانه دانه او خانان خو هم خانان دي ملنګان هم نه چلیږي خانان خو هم خانان دي ملنګان هم نه چلیږي د کلي په کوڅو ګرځي ملنګ دانه دانه او د کلي خوشحالي چې د ګلرنګو په نصیب شوه د کلي خوشحالي چې د ګلرنګو په نصیب شوه اخر دا بیت یې ټول ته ډالۍ دی نو وځي به له کلي نه بدرنګ دانه دانه او غریب معتصم یو ځلې که خان سو د خانانو غریب معتصم یو ځلې که خان سو د خانانو نو زړه کې به یې ځای کې ټول ګلرنګ دانه دانه زړه کې به یې ځای کې ټول ګلرنګ دانه دانه زه د عشق د کتابونو پسې مړ یم زه د عشق له کتابونو پسې مړ یم جنۍ ستا د خصلتونو پسې مړ یم زه د زلفو زه د شونډو تجار نه یم زه د زلفو زه د شونډو تجار نه یم زه د تورو حجابونو پسې مړ یم د وړو وړو شوخیو مجموعه وه د وړو وړو شوخیو مجموعه وه د وړو وړو وختونو پسې مړ یم د خپل زړه چوپان د سپین غره په لمن کې د خپل زړه چوپان د سپین غره په لمن کې تږې تږې د رودونو پسې مړ یم او نثار صاحب ته دا بیت ډالۍ چې د نثار په نثر ساخلم ژوندی یم د نثار په نثر ساخلم ژوندی یم د کاروان د غزلونو پسې مړ یم او په کوچني ځان مې لګن د پیغلو نه وړ په کوچني ځان مې لګن د پیغلو نه وړ اوس د کلي ګودرونو پسې مړ یم دا زما د مرګ نه ده نو څه ده رقیبان چې تا بللي دي پوهېږم او څه حاجت دی چې د خط په ملال ولم څه حاجت دی چې د خط په ملال ولم چې زما په باب لیکلي دي پوهېږم اوس هم استاد محمد عزیز تحریک ته بلنه ورکوو چې راسي او خپل شعر ووایي تحریک زه په بخښنې سره د معمول پر خلاف چې همیشه وروستی شعر زما وي او نن چون زما لوټۍ برېښنا جانه تحریک راغلی ده او ستاسې محفل ثبتوي او بیا د پیام افغان ټلویزیون څخه په امریکا کې خپروي برېښنا جانه په امریکا کې د پیام افغان د ټلویزیون د ځوانانو د نړۍ پروګرام مسؤله ده او هملته په پوهنتون کې استاده ده د دې د مېلمستیا په خاطر چې یو چېرې مېلمه ده زه مجبور چې ستاسې له حضور نه د مشرانو په اجازه وغواړم درڅخه لاړ شم نو زما د شعر سرلیک به وي د اسمان کټ رالوېدلی دی پر ما د ماتم ګټ چې نیولی مې یو لور ته ورمیږ پټ لکه چته یې کېناسته په هره څانګه تور بورا مې چې بللی تور ګونګټ اورېدلی دي چې چا تیرګړی خار دی
لټولي هر زیارت کې شایان جټ او له تورزړو او تور فکرو څه ګیله ده له تورزړو او تور فکرو څه ګیله ده نړولی منار دی د پروټ حمامه او شامامه یې چان ماری کړل پاتې نه شو سلامت د کلال مټ دوهر ګلاسونه مو د خرګ لاندې نیولي او بل به څوک وي په کوم ځای کې موږ نه لټ ماشومان هلکان جونه 10 کلو کې جنگ خوارۍ رنځ کډوالۍ کې شلو غټ دلته نشته روغ نرخزه عصبیان ټول او سرچپه ګرځي چې ول د غمر هټ خونړي اهداف تثبیت دي خریدو کې په لیګون کې تطبیقات کوي هر جټ او غوڅو دي بل په خولې مټې هډونه جوړول په هیواد کې نشو نټ او زیاتی ستړي هدیرې شو جنازونه کلی کور دی ور اخیستل چغمټ آرام نه لري سرخیږي لا چوډوله کړ تحریک نه دوران جوړ د اسمان کټ